په هغوی خپلې نغمې ښې لګېږي. صافیه ستا په دې غزل څه کوي؟ وسلام ملګرو. نه زه به لږ رایاد وکړم. دا خو موږ ته امتیاز نادان ویلي، خو ما وی چې دی به کله وسلام وایي که نه. هغه وی چې بس دی دوه شعرونه ووایي، بیا دی وایي چې وسلام ملګرو که نه. دا خو لا دوه غزلې دي وایي. ملګرو سلامونه، ستاسو ملګری نیازه خان یم او راغلی یم سره درمان او د یاسر او د فطرت. راغلی عموما د جلسې ته د امتیاز نادان خواله او د شیرولي کاکا ډېره مننه چې خپل قیمتي وخت یې ویستو او د امتیاز نادان خواله راغلی او اوس دی خوا یو پټی دی دغې ته راووتو. شیرولي کاکا شعرونه مونږ د امتیاز نادان رور او د جاوید شاه درمان د پاڼې نه اورېدلي وو، لیدلي وو، کتلي وو او ډېر مو خوښ شوي وو. نو راغلو مومند دې جلسې ته مونږ وی چې په دغې ملګرو باندې وګرځو، خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کړو. د شیرولي کاکا تر څنګ یو امتیاز نادان هم را سره دی او جاوید شاه درمان هم ولاړ دی. نو راځئ چې په شریکه باندې شیرولي کاکا نه خواږه خواږه شعرونه واورو. کاکا ستاسو خواله راغلي یو، نو شعرونه به راته هم ووایه او څو خبرې را سره هم وکړه. زه خو ستا شکریه ادا کوم ځکه چې ډېر لرې نه راغلی یاست، یو ګرمین ده او الله هم زما سره ژوندي او خوشحاله لره. امین. او زه خو دومره تکړه نه یم، خو بیا هم ستاسو مننه چې زما دماغو کې صحیح زه به ویم. شعر اورو جي. ښه شعر درته نومرې ویم. شعرونه راته درځي بس. ښه نه مطرب او نه چړي او نه ملا شوي، نه سیا نه مرڅخه او نه بلا شوي، او یې نادانه د خوراک په چکر ګرځي، یې نادانه د خوراک په چکر ګرځي، نه د ځان په درد و غم کې مبتلا شوي. او تمام عمر یې د بل په اشارو کې، تمام عمر یې د بل په اشارو کې وران کنډره لا تر اوسه نه قلا شوي. او نازک صاحب بیا وایي چې لا تر اوسه دې په ښه او بد پوه نه شوم، لا تر اوسه دې په ښه او بد پوه نه شوم، بېکاره پښتون یادو نه ښځې نه بیبي او نه ډالا شوي. او یو نشان به دې د تیره خطا نه ځي، یو نشان به دې د تیره خطا نه ځي، یې صافیه که شروع په بسم الله شوي. د حاصل سړي په لاره پته لګي، د کم اصل د کرداره پته لګي، او بې موقع ورته تورزن ویلی نه شم، د تورزن به د ګزاره پته لګي، او ورسړی کې پوزه توره چې لوار یم، د لوار به د تلواره پته لګي، او د تملونو انګازې به ترې راخیږي، د تملونو انګازې به ترې راخیږي، او د خادۍ د کور د باره پته لګي، د تملونو انګازې به ترې راخیږي، د خادۍ د کور د باره پته لګي. او نازک صاحب مقبره کې به زرګونو خلک پروت دي، مقبره کې به زرګونو خلک پروت دي، او د بابا به د مزاره پته لګي، مقبره کې به زرګونو خلک پروت دي، د بابا به د مزاره پته لګي. او یې صافي تش په نوم شاعري نه ده، د شاعر به د اشعاره پته لګي. بیا یې سترګې سرې دي، تنګه شوې د پیغوره ده، راوړی لپټه وله ښایسته لیلا سرتوره ده، بیا یې سترګې سرې دي، او بیا یې سترګې سرې دي، د حالاتو نه جړا کوي، ټوله شپه د غم او د شوګیر سمه ښکلا کوي، او څنګه به قدار شي مونږ ته ګوري او ایلا کوي، ورکوي تسلي وله د وخت د نه بېسوره ده، بیا یې سترګې سرې دي، بیا ورکوي تسلي وله حالاتو ورخطا کړله، هغې ته زه نر ویم چې کوم سړي پخلا کړله، او راله امریکا تاریګېټ یې پښتونخوا کړله، امن یې بانه د اراده یې زړه کې نوره ده، بیا یې سترګې سرې دي، او امن یې بانه دی په کابل باندې قبضه کوي، څوک چې خپل وطن ته ځي نو هغه به ویزه کوي، او ملک د پښتنو دی، پښتانه پکې مزه کوي، کار مې ورسره شته دی که چا وویلې چې توره ده بیا یې سترګې سرې دي، او کار مې ورسره شته دی که چا وویل چې بېکاره ده، رب ښایست ورکړی ټولو جونو کې سرداره ده، او کمه ده پېزوانه نوره ډېره مزېداره ده، یې صافیه خدای ګناه خبره د خپل زوره ده، بیا یې سترګې سرې دي. نازک صاحب وایي ما ټوپک د لاسه کېښود قلم را، په تېر شوي جهالت راله نم را، او زه جنګ نه کومه خو ته رانه قلار شه،
زه جنګ نه کومه خو ته رانه قلار شه دا واده را سره وکړه قسم را او د صافي د څلور هېڅ اختلاف نشته ما د خپله درخانۍ یو ادم را سار مې جوړاوه سار ته یې پرې نه ښودم او هار مې جوړاوه هار ته یې پرې نه ښودم او ما ویل دشمنان به پې پاڼسي کمه ما ویل دشمنان به پې پاڼسي کمه او دار مې جوړاوه دار ته یې پرې نه ښودم او ما ویل د پښتو ټپه به وکړمه ما ویل د پښتو ټپه به وکړم او زار مې جوړاوه زار ته یې پرې نه ښودم او ما ویل بدلې به ترېنه والمه ما ویل بدلې به ترېنه والمه وار مې جوړاوه وار ته یې پرې نه ښودم او ما ویل لروبر به پې یو ځای کړمه درمان صاحب دا ډېر افسوس سره وایي ما ویل لروبر به پې یو ځای کړمه تار مې جوړاوه تار ته یې پرې نه ښودم او ما ویل د صافي دشمن به اوسېدم ما ویل د صافي دشمن به اوسېدم نار مې جوړاوه نار ته یې پرې نه ښودم بیکار یې مه ګڼه د کار سړی دی د ته سړی او د اعتبار سړی دی د ګاونډیانو سره دوکه نه کوي د یوې ژبې او د اقرار سړی دی او صافیه دا ټولې دنیا یې منلې دا د مورچې او د تلوار سړی دی وایي بیا تورې تیرې شوې رڼا نه ښکاري لړې راخورې شوې اشنا نه ښکاري او څنګه د اشنا دیدن له لاړ شمه څنګه د اشنا دیدن له لاړ شمه لا خو توره شپه د سبا نه ښکاري او ما یې پوره تصویر ځان سره وړی دی ما یې پوره تصویر ځان سره وړی دی سترګو کې زما د پناه نه ښکاري او وران یې د زړګي دنیا زما کړله وران یې د زړګي دنیا زما کړله او دا ګناه یار ته ګناه نه ښکاري او جوړ شي کې غزل او یارو نستایي هغه شعر ولې ته وینا نه ښکاري راته رایاده شوه د پلار خبره بچیه یو کوه د کار خبره او څنګه چې ته یې داسې بلو ګڼه دار سړي سکړه په وار خبره او بچیه یو نصیحت دا ومنه په کور کې مه کوه د بار خبره او غرمه مې بیا ډېرې خبرې وکړې زما نه یې یېره وه د سهار خبره او صافي وزن په هغې کې نه وي چې کوم سړی کوي په بار بار خبره رخلم بیا جذبه مې لا په زور کې ده رخلم جذبه مې لا په زور کې ده توره د بابا خو مې په کور کې ده او چا ظالمانانو وردیکه کړله چا ظالمانانو وردیکه کړله زه یې راوباسمه په اور کې ده او ما نه یې لپټه د سره کوزه کړه ما نه یې لپټه د سره کوزه کړه او خپل یې په سر کړې ده په سور کې ده او وبه شي که نه به شي حیران یم وبه شي که نه به شي حیران یم لا خو فیصله مې په لاهور کې ده او یې صافیه خدایږو پته نه لګي یې صافیه خدایږو پته نه لګي ښکلې سزاواره په کمکتور کې ده موږ څه کوو او موږ څه بل څه کوي پردي لاسه کې راڅه خپل څه کوي او ستا پښتونخوا ده د ګلونو ډکه ستا پښتونخوا ده د ګلونو ډکه او ګونګټ ګنګي خوښوي ګل څه کوي او هغه په خپل اقربا مین دی هغه په خپل اقربا مین دی ستا په خیبر او په کابل څه کوي او خپله لیلای سینګار کړي ګرځي خپله لیلای سینګار کړي ګرځي زمونږ پیزوان او پوربل څه کوي او په هغوی خپلې نغمې ښې لګېږي په هغوی خپلې نغمې ښې لګېږي صافیه ستا په دې غزل څه کوي دا خو د سمې په هغه یار کمرې واړولې تا چې رباب کې د لیلا سندرې واړولې او ستا د رباب تارونه موږ له شاباسۍ راکوي ستا د رباب تارونه موږ له شاباسۍ راکوي او ښکار مې د باغ مې د ښکار دپاره بیا وزرې واړولې او ستا د رباب نغمې په ډېرو خلکو بدې لګي ستا د رباب نغمې په ډېرو خلکو بدې لګي او د ګاونډیانو څپې ما خبرې واړولې او تا چې رباب کې د مجنون د ژوند کیسه شروع کړه تا چې رباب کې د مجنون د ژوند کیسه شروع کړه په ترخه خوله دې راته بیا شکرې واړولې او تا چې رباب کې د صافي د غزل رنګ وچېړو تا چې رباب کې د صافي د غزل رنګ وچېړو
په دې غزل دې د دشمن سنګرې واړوي. ډېر ما ته چې راګوري د دنیا په نظر مه ګوره، ولې چې زه تا ته د دنیا په نظر نه ګورم. او خیر دی که مې وکته کتلو کې ګناه نشته، تا ته خو نامرد دی د ګناه په نظر نه ګورم.